يو سړی روانو سيدنا شيخ عبد القادر جیلاني رحمت الله عليه سره وسره په لار بل کس یو ځای شو چې لږ مخکې لړ نو بل کس وسره یو ځای شو درې واړه یو ځای شو نو یو ته وایي څه کوي زه خو ځم دې سړي سره بل ته وایي مقصد درې واړو چې موږ ځو دې بزرګ سره یو وایي زه ځکه زما چې زموږ مقدمه ده چې الله تعالی ما دې کې کامیاب کړي بل وایي یاره خلک وایي زبرګ دی نو زه ځم چې واقعي زبرګ دی چې پته خو لګي کنه چې دې څنګه سړی او درېیم وایي چې دا یو نیک سړی زه ځم چې الله ما د ده په برکت سره نیک کړي درې واړه روان دي یو ځای ته روان دي خو د درې واړو نیت جدا جدا دی چې درې واړه لاړل یو ته دعا وکړه الله مقدمه کامیابه کړه هغه دغه مقصد و یو وایي چې الله ما نیک کړي الله سورج شپې هلته ده تېرې کړې الله نیک کړو او دا بل چې و هغه محرومه پاتې شو هغه محرومه پاتې شو ځکه هغه وایي زه ګورم چې دی واقعي ده دی او که نه دی کوم امت چې د پیغمبر نه معجزې غوښتې دي هغې ته ایمان نه دی نصیب شوی او کوم قوم کوم امت چې بغیر د اعتراض نه بغیر د مطالبو نه تسلیم شوي دي نو هغې ته الله تعالی ایمان نصیب کړی دی د ټول مجلس خلاصه دا چې سالک به د خپل اعتقاد مطابق به ده ته فایده کیږي مرشد سره به په ظاهر او باطن باندې یو شان دي عامو خلکو سره ښه لګي که نه په زړه کې ورسره نفرت وي او په مخامخو ته جی جناب مرشد دا روحاني سفر دی دا اخلاص غواړي اخلاص دا محبت غواړي او دا قرباني غواړي چې کله اخلاص پیدا شو محبت و قرباني وه انشاءالله بیا چې رس تیریږي دا سالک به الله تعالی د سلوک په سفر کې مخکې مخکې وځي کریم رب دی کې چې تاسو کې مونږ کې محبت او عقیدت سیوا شي وآخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین لکه مراقبه کو بیا دعا کو